بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. د پښتو یو متل دی چې توري دی لالا وهي نوړی دی عبدالله وهي. د دې متل په شاته تاسو ته پته شته چې کومه کیسه ده. دا متل څنګه جوړ شو که تاسو ته پته نه وي نو راځئ چې نوې ویډیو کې درته د دې متل کیسې وکړم. وی پخوا په زمانه کې په یو کلي کې دوه لوریان اوسېده. یو زاهد الله و یو عبدالله و. زاهد الله مشر ډېر ورو او ډېر تکړه سړی و. د کلي د ښې بدې په هر یو کار کې به وړاندې وړاندې و. یو شپه په دې کلي باندې غلو حمله وکړه. چې غلو حمله وکړه نو ټول کلي والا په اتفاقان راویښ شو او مقابلې ته راووته. غلو سره یې مقابله شروع کړه. په تاسو ته پته پخوا په زمانه کې ټوپکې تماچې نه وي. خلکو په تورو باندې جنګ کولو. زاهد الله هم توره راواغسته او مقابلې ته راووته. ښه په بهادرۍ سره یې جنګ وکړو. ډېر غلې مړه کړ او چې کم پاتې وو هغوی وتښتېده. د جنګ په دې موقع کې عبدالله عیسی وانغشته. هغه نو په دې موقع باندې هغه غیر حاضر و. په سبا داسې کار وشو. د دې کلي مشر په دې خوشحالۍ کې چې غلو له شکست ورکړو کلی بچ شو نو د کلیوالو له روټۍ کړې وه. ټول لا غونډو روټۍ بندوبست شروع. په دې موقع باندې زاهد الله سکار و. هغه نه و او د هغه په ځای باندې د هغه کشر ورور عبدالله حاضر و. او په پروګرام کې په روټۍ د روټۍ په پروګرام کې وړاندې وړاندې کېدو. نو د خلکو ورته خیال و. یو مشر پکې ویل بی بیګا زاهد الله جنګېدو جنګ یې کولو او اوس د روټۍ ټایم کې عبدالله راغلی دی. بل مشر ورته جواب کې ویل بیا توري لالا وهلې اوس نوړی عبدالله وهي. همداسې د دې خبرې نه پس دا متل مشهور شو چې توري دې لالا وهي نوړی دې عبدالله وهي. نن سبا دا متل خلک داسې ټایم کې استعمالوي چې یو کس کار وکړي او په کار باندې بل کس نامه جامه کول ځان له غواړي. یا یو کس کار وکړي او بل کس د هغې نه فایده اخیستل غواړي. نو خلک وایي توري دې لالا وهي نوړی دې عبدالله وهي. ملګرو دا و د نن متل او د هغې کیسه. اجازت غواړو د الله پامان.